څو ورځې کېږي چې په نړۍ کې او خصوصا په پښتونخوا کې په سلګونه زره علماء کرام طالبان او دیندار راوتلي دي چې په سویډن کې یو کافر قرآن شریف ته اور اچولی دی. واقعا چې هر مسلمان چې یو ذره ایمان لري او ننګ او غیرت ولري باید غم غصه ور باندې ښکاره کړي. خو ګیله موږ ته په دې باندې راځي چې خصوصا په 500 کالو کې او بیا په دې اوس وخت کې تازه په تازه به سره وایو چې په د افغانستان په هر ولایت کې لسګونه جماعتونه او په کې سلګونه د قرآن شریف کتابونه شهیدان کړل شول او ورسره حافظان عالمان شهیدان کړل شول او هیڅ چا دا غږ وانه اورېدل. په پښتونخوا کې په کوټه کې په چمن کې جماعت شهید کړل شو ورسره مسلمانان او په سلګونه قرآن شریفونه په وزیرستان کې همداسې سلسله روانه ده په زرګونه د قرآن شریف کتابونه شهیدان کړل شول او همدغسې مسلمانان چې په زړه کې قرآن د شهیدان کړل شول یو مولا را پانځېد یو مفتی او عالم را پانځېد او په دې باندې نه احتجاج وکړ او نه غم او غصه ور باندې ښکاره کړه. په پېښور کې په پولیس لاین کې په سلګونه مسلمانان په وینو باندې ولمبلول شو همدغسې لسګونه شهیدان کړل شو او په سلګونه باندې قرآن شریفونه په وینو باندې ولمبول شو. هیڅ هغه غوچت نه که په باجوړ کې په سواد کې همدغسې سلسله روانه ده هیڅوک غږ په دې باندې نه کوي. لیکن په سویډن کې یو کافر را پاتې ده چې کار یې همدا دی هیڅ په دې باندې یو سړی باید نوی دغه ونه کړي چې دا کافر ولې دا کار کړی. کافر دی نه قرآن مني نه خدای مني. لیکن زما د پښتون په جماعت کې په مدرسه کې عالم مفتی حافظ مسلمان د قرآن شریف سره وژلی کېږي شهید کړی کېږي جماعت یې ړنګېږي لیکن یو مولا په هغې باندې غږ نه کوي. زه نه پوهېږم چې هغه قرآن چې په سویډن کې دی هغه د پښتونخوا د قرآن سره د افغانستان د قرآن سره څه توپیر لري. ها که مسلمان کولی شي چې قرآن شریف شهید کړي مسلمان کولی شي چې مسلمان ووژني مسلمان کولی شي چې جماعت شهید کړی شي مدرسې ته اور ورکړي او په زرګونه قرآن شریفونه وسوځولی شي او کافر اجازه نه لري. عزیزانو نور قضاوت په تاسې مخکې نظم خو دغه هیله زه د هر مسلمان خصوصا د افغانانو او د پښتنو نه لرم چې په لیاز د خدای چې لږ د عقل نه کار واخلئ لږ د مغزو نه کار واخلئ په هر شي باندې فکر وکړئ. په قرآن شریف کې پس لسګونه وارې خدای پاک موږ او تاسو ته وایي چې هر کار باندې په هر شي باندې فکر کوئ. که تاسو ته یو څوک خبر راوړي که تاسو ته یو څوک خبره وکړي تاسو په هغې باندې فکر کوئ همدغسې مه نشروئ. نو عزیزانو موږ او تاسې راځئ په دا باندې فکر وکړو چې زموږ او ستاسې علماء کرام طالبان مفتیان شیخان تبلیغیان او مسلمانان ولې چپ دي ولې د قرآن شریف د سویډن د قرآن شریف لوګي ورځي او ولې د پښتونخوا او د افغانستان د قرآن شریف لوګي نه ورځي غږ یې نه اوري. پرون په علي ماجد کې په لسګونه قرآن شریفونه شهیدان شو یو چا غږ ونه کړه لیکن په سویډن کې اوري په پښتونخوا کې نه اوري. چې دا د پښتونخوا مسلمانان کافر دي که جماعتونه کافر دي که قرآن شریف خدای نخواسته غلط دی او په سویډن کې صحیح دی. قضاوت په تاسو. السلام علیکم.